ډېری اوس هم دا نه مني، خو ولې دا یو حقیقت دی. چین د نړۍ په کچه یو قدرتمن هیواد دی چې په یوازې ډول د امریکا سره په نړیواله سطحه د اقتصاد په ډګر کې مقابله کوي. چین یو پخوانی تمدن لرونکی هیواد دی. دغه هیواد د نړۍ په تاریخ کې ډیر مهم رول درلود چې د دې هر څه دلیل د چین خلک و چې تل یې خواري او زحمت د ژوند په مختلفو برخو کې ایستلې او د مغولو پر خلاف تل د قهرمانۍ بیرغونه رپولي. د چین دیوال چې تاسې حتما ورسره اشنا استئ، د دې دیوال د جوړولو چارې ډېرې پخوانۍ سابقه لري. د جوړېدو دلیل هم د دې هیواد په شمال کې د مغولو شتون و چې هر وخت به د چین په خاوره حملې کولې. د مغولو حملې د چین نیول هدف نه و، بلکې حملې د چین د مال او دولت په غنیمت نیول و. 2220 کاله مخکې دغه دیوال په مکمل ډول چې تاسې یې وینئ 2000 کاله عمر لري چې جوړ شوی. پوهیږئ چې دغه دیوال په مکمل ډول د چین هیواد څخه ولې تاو شوی؟ دا په دې اساس چې مغول ونه توانېږي په هر وخت کې د چین په خاوره حمله وکړي. نو په همدې دلیل پیکینګ د دې هیواد پلازمینه وټاکل شوه، یعنی پیکینګ ولایت د مغولو لخوا ټاکل شوی. هغه وخت چې د چین په مکمل ډول د مغولو لخوا ونیول شو، نو یو غربي د چین خاورې ته داخل شوی چې هغه هم د مارکو پولو په نوم باندې یادېږي. زموږ هدف دلته د مغولو د داستانونو مراد نه دی، صرف دلته زموږ هدف دا و چې د چین په خاوره اغیزې د اروپا په پرتله تاسې ته وړاندې کول دي. البته مغولان داسې ملت نه و چې ملکونه یې د ډیر وخت لپاره د خپل قدرت لاندې راوستی وي. یعنی په هغه وخت کې چې چین د مغولو په لاس کې و، یو ځل بیا په 1480 کې دوباره یو ځل بیا د چینیانو لاس ته ولوېد. د چین تاریخ ډیر پخوانی دی چې په همدې دلیل پکې زیات تغییرات رامنځته شوي. داسې وختونه پکې تیر شوي چې تل پکې سوله او امنیت و، خو بیا داسې وختونه پکې هم تیر شوي چې تل د جنگ میدان و. چین تر ټولو بدترین وخت او دوران تازه تیره شوې پیړۍ ده، یعنی 19مه پیړۍ. په دغه پیړۍ کې د فقر کچه پکې د لوړېدو په حال کې وه چې دولت ونه شو توانېدلی چې د فقر مخه ونیسي. په 20مه پیړۍ کې لږ د پخوا په پرتله ښه شول چې جاپان هیواد په چین هیواد حمله وکړه. په کال 1931 کې جاپان په مکمل ډول چین د خپل د تصرف لاندې راوست. هغوی په چین کې د هرې وسلې څخه کار واخیست. د دوهمې نړیوالې جګړې په ختمېدو سره د جاپان د ماتې سره چین یو ځل بیا په خپلو پښو ودرېد چې د اقتصاد کچه د خلکو په کارونو یو څه حل شوه. د دوهمې نړیوالې جګړې په ختمېدو سره یعنی 1940 میلادي کال په راتګ سره ماو زیدونګ واکمني په ټول چین خپره شوه. ماو هم د دیکتاتورۍ سرور په لاس کې درلود، خو ولې د دې دیکتاتورۍ نن ورځ چین په خپلو پښو درولې؟ ماو څه فرښته نه وه، بلکې یو لوی ریکارډ د وژنو په نړۍ کې لري. شاید یوه خبره د تایید وړ وي چې کمونیزم په ټوله کې هیڅوک د ځواب نه و. په ځانګړي ډول کله چې ماو ټول چین کمونیست کړ، نو د چین اقتصاد په لوړېدو پیل وکړ. خو د چین جمعیت په ډیره لوړه کچه و چې دومره یې وشو کولی چې چین د لوږې په وړاندې د مبارزې وړ وګرځوي. لوږه د چین د خلکو لټیا او تنبلي نه وه، بلکې په ډیره لوړه کچه سخت کارونه یې کول، خو بیا هم ونه شو کولی چې فقر مهار کړي. بلاخره ماو د افکارو او پلانونو چین د یو سخت حالات څخه وویست او د دې نړۍ څخه بیا ولاړ. شاید ځینې ووایي چې ماو په ظالمانه ډول دغه کارونه کړي، خو ولې د چین لپاره دغه ظلمونه د وخت او زمان په ګټه شول. د ماو څخه وروسته د چین رهبرانو د ماو د کارونو او پلانونو پوره خیال وساته، چې دا هم د دې لامل شول چې چین په 19مه میلادي پیړۍ په نیمایي کې د چین هیواد کار او زندگی او نظم پیدا کړ. د چین دولت د لوږې د منځه وړلو لپاره 2 اولادونه د زیږېدو قانون تصویب کړ چې د دې سره یې غوښتل لوی جمعیت کنټرول او لوږه او فقر مهار کړي. د
د 20 میلادي پیړۍ په پیل سره د چین اقتصادي مسیر داسې حال ته ورسید چې په نړیواله کچه له نورو هیوادونو او نړۍ سره تجارت پیل کړ. نړیوالو هم په چین کې په سرمایه گذارۍ لاس چې د دې سره د عوایدو کچه مخ په لوړېدو وه، چې دا د دې لامل شول چې نن ورځ چین د چاپیریال د نه پاملرنې په وجه د نړیوالو د ستر غبرګون سره مخ دی. په لوړه کچه د اقتصاد د پیاوړتیا او سرمایه گذاري دا هر څه د دې سبب شول چې نن ورځ په چین کې لوی جمعیت د نړیوالو سره په راکړه ورکړه کې یو ستر نوم ګټلی، خو یوازې د لوږې مخه ونیول شوه، نه د فقر. په لوړه کچه سرمایه گذاري دې هیواد ته د ننوتلو سره لوی سرمایه داران د سترو پیسو خاوندانان کړل. په 1989 میلادي کال کې په چین کې د پیسو د جمع کولو یو لوی بورس افتتاح شو چې هغه هم د چین د اقتصاد د پیاوړتیا سبب وګرځید. بیا د دې څخه وروسته په 1991 میلادي کال کې اتحاد شوروي یا روسیې او د چین ترمنځ دوستانه تجارت پیل شو چې دا د دې سبب شول چې د دواړو هیوادونو اقتصاد مخ په پراخېدو شو. هیڅ باور وړ نه و چې چین په نړۍ کې دریم ستر اقتصاد درلودونکی وي وروسته د امریکا او جاپان څخه. د 2000 کلونو په لومړیو کې د سوداګرۍ د نړیوال سازمان سره ثبت شو. داخلېدل په دغه نړیوال سازمان د چین تجارت او سوداګري نړیواله کړه. د چین اقتصاد په چټکۍ سره مخ په لوړېدو دی، خو عامه قوانین د کاریګرو په دې هیواد کې تر اوسه شتون نه لري. د مثال په توګه یو کاریګر په یو کارخانه کې په ساعتونو کار کوي، هغه هم په داسې یو چاپیریال کې چې هیڅ د منلو وړ نه دی. د چین کاریګر په یو تنګ، خطرناک او په بد حال کې 14 ساعته کار کوي. خو اما فقر که په چین کې په کمه کچه وای، ورځ په ورځ به اقتصاد د نورو هم د لوړېدو په حال کې وای. د چین پوځ ورځې نه بلې ته د پیاوړېدو په حال کې دی. چین په 2006 میلادي کال کې په دې اساس چې فقر په چین کې کنټرول کړي یو لوی د برېښنا بند افتتاح کړ، چې دا په واقعیت کې یو لوی د برېښنا بند دی چې ویډیو یې تاسې په همدې چینل کې لیدلی شئ. د چین دولت په لوړه کچه نفوذ له وجې د کارګرانو د وضعیت څخه ناخبره ښکاري. په همدې دلیل د چاپیریال پر وړاندې هیڅ کوم قوانین شتون نه لري چې دغه کار د هوا د تخریب سبب ګرځېدلی. په همدې اساس په اوس وخت کې ځینې قوانین د تصویبېدو په حال کې دي، خو په مکمل ډول نه. بلاخره په 2010 میلادي کال کې چین په نړۍ کې یو لوی اقتصادي سیستم درلودونکی شو چې جاپان هیواد وروسته او په چټکۍ او سرعت سره د نړۍ په کچه دوهم اقتصادي هیواد په توګه راڅرګند شو. لوږه په لوړه کچه کمه، خو اما صرفانه او د چین د کارګرانو وضعیت په هماغه شکل قرار لري، یعنی په ساعتونو کار کول او د کار کولو چاپیریال سره په خطرناکه فضا کې کار کوي. پر اختیا سره چین په اوس وخت کې هم مشکلات لري، خو ولې د تیرو 50 کلونو په پرتله اوس اقتصاد د ځمکې څخه تر اسمان رسیدلی. نن ورځ هغه قانون چې د اولاد د زیږېدو هغه هم له منځه تللی، یعنی هغه وخت چې 2 اولادونه د زیږېدو اجازه وه. خو یوه ستونزه هغه قانون چې په اوس وخت کې نن ورځ رامنځته کړي هغه دا دی چې په چین کې ځوانان زیات او انجونې کمې ښکاري، یعنی په مقابل د 114 نرانو 100 ښځې شتون لري. په همدې اساس د هلکانو زیږېدنه پکې زیاته او د انجونو زیږېدنه پکې کمه ښکاري. د دې عواملو په لړ کې نن ورځ د چین ځوانان د خپل د ژوند ملګری په اسانۍ نشي پیدا کولی. په عادي شکل په نورو هیوادونو کې 98 نرانو په پرتله 100 ښځې شتون لري، یعنی په نوره نړۍ کې ښځې د سړیانو زیاتې دي. اما چین په دغه برخه کې کمرنګې ښکاري. د چین هدف دا و چې په ټوله نړۍ کې د یو قدرتمن هیواد په توګه راڅرګند شي. د چین اقتصاد د امریکا د اقتصاد په لور د رسیدو په حال کې دی. د امریکا اقتصادي حجم نن ورځ 2.5 ټریلیون ډالرو ته رسیږي، خو بیا د چین اقتصادي حجم 14.5 ټریلیون ډالرو څخه د پورته کېدو په حال کې دی او د امریکا اقتصادي حجم ته د نږدې کېدو په حال کې دی.
تاسې څه فکر کوئ؟ آیا د امریکا د اقتصاد څخه به د چین اقتصاد لوړ شي؟ حتما راته په کمنټ کې ولیکئ.